سلامونه وخت مو په خیر یو ځل بیا راغلاست ما یوټیوب چینل ته دا زموږ استاسو د پایتان د کلاس لسم درس دی او په دې درس کې به موږ تاسو په پایتان کې دننه په یو څه نوې موضوعاتو باندې کار کوو په مخکینی درس کې هم موږ تاسو په پایتان کې دننه په سټرینګ میتھډز باندې کار وکړ یو څه سټرینګ میتھډز موږ په مخکینی درس کې ویلي او یو څه به نن په دې درس کې نو راځئ چې شروع یې کړو لومړنی چې کوم میتھډ نن موږ تاسو وایو هغه میتھډ دی سپلټ ګورئ سپلټ میتھډ څه شی کوي ګورئ د سپلټ میتھډ splits the string at the specified instance and returns the separated string as list item split اصل کې جدا کول یا تقسیمولو ته هم ویل کیږي صحیح ده یا نیمولو ته هم ویل کیږي فرض کې ما سره یو سټرینګ دی او په دې سټرینګ کې دننه دوه ورډز لیکل شوي فدا او سیکنډ کې چې دی دلته لیکل شوی دی محمد سمه ده دا دوه ورډز دلته لیکل شوي دي خو کچېرې زه غواړم چې دغه دوه ورډز د سپریټډ راشي د یو لیست په شکل کې دا دواړه د جدا شي نو دې لپاره موږ تاسو د کوم میتھډ نه استفاده کوو د سپلټ میتھډ نه یوازې دوه ورډز نه که همداسې دې نه وروسته بل ورډز و دا ټول به همداسې یو ورډ په موږ سره څه کېږي سپلټ کېږي او د یو لیست په شکل کې به موږ تاسو سره راځي لیست خو به تاسو پېژنئ په مخکیني درسونو کې موږ تاسو ویلی چې سټرینګ اوسي لیست اوسي هغې نه وروسته موږ سره نور انټیجر دی فلاټ دی دا ډیټا ټایپس موږ تاسو ویلي نو لیست ډیټا ټایپ چې دی سیم لکه د یو ارې په شکل کې دی لکه څنګه چې موږ تاسو په جاوا سکرپټ کې ویلي وو نو اوس راځئ په عملي ډول ګورو چې موږ تاسو سره دی څنګه کار کوي فرض کې ما سره یو ویریبل دی د ا په نوم سمه ده او په دې کې ما یو لیکنه ترسره کړې ده په دې کې دننه ما لیکلي فدا محمد او بیا ما لیکلي خاکسار د دې نه وروسته دغه لیکنه خو موږ تاسو سره دلته شته دی زه غواړم چې دا ټول څه شی کوم پرنټ کړم خو پرنټینګ څه غواړم د دې څه داسې وشي چې دا درې واړه د سپلټ شي یعنې په یو لیست په شکل کې راشي نو دې لپاره ته راشه دلته ورته ولیکه سپلټ خو لومړی خبره دا دی کله چې تاسو د سپلټ میتھډ نه استفاده کوئ لومړنۍ او مهمه خبره دا ده چې تاسو به ویریبل نوم ورته ذکر کوئ نو زموږ ستاسو ویریبل نیم څه شی دی ا دی ا باید څه شی شي سپلټ شي قوس شروع او قوس بند او هغې نه وروسته به تاسو دلته ورته صرف څه شی لیکئ دغه دوه کیریکټرز به ورته څه شی کوئ لیکئ به یا تاسو د دې بغیر که چیرې دی موږ تاسو رن کړو نو بیا هم موږ تاسو سره څه شی کوي کار کوي خو که چیرې تاسو راشئ دلته ورته دغه ډبل کوټس واچوئ نو بیا هم موږ تاسو سره دی هماغه سیم کار کوي سمه ده خو په ډبل کوټس کې دننه تاسو کولی شئ یو لیکنه وکړئ چې د دې په واسطه دی څه شی شي سپریټ شي تاسو کولی شئ اوس راشئ وګورئ ټول به اوس موږ سره یو ځای راغلی اوسي نو دغه طریقه ده موږ تاسو سره د سپلټ د استعمال سپلټ ساده ورته ولیکئ او دی ریټرن کوي در سره نو اوس وګورئ موږ سره دا درې واړه به سپلټ شوی اوسي یو دوه همداسې دی هم درېیم یوازې دا نه که چیرې دلته یو بله لیکنه هم اوسي فرض کړئ ما دلته یو بله لیکنه وکړه دا لیکنه مې وکړه او دا یې مې سیف کړه بیا مې رن کړه دوباره نو تاسو وګورئ هغه به څلورم موږ سره اوسي نو دغه طریقه ده د سپلټ میتھډ د استعمال دې نه وروسته موږ سره یو بل میتھډ دی چې هغې ته موږ تاسو سنټر میتھډ ویلی شو صحیح ده یو سپلټ شو موږ سره او دې نه وروسته موږ سره د سنټر په نوم یو میتھډ دی ګورئ سنټر میتھډ هم موږ سره چې کوم دی د دې لپاره استعمالي ګورئ د سنټر میتھډ الاینز د string to the center as per parameters given by the user ګورئ که چیرې تاسو مایکروسافټ ورډ ویلی اوسي دلته موږ تاسو سره یو لیکنه که چیرې موږ تاسو ترسره کوو فرض کړئ ما دلته ولیکه فدا محمد خاکسار زه غواړم چې دغه لیکنه د سنټر ته شي منځ ته دې شي نو ما به څه شی کوو دغلته به راتلم په دې آیکن باندې به ما کلیک اخیسته یا هم د دې شارټکټ موږ سره کنټرول ای دی دی به سنټر ته کېده نو همداسې که چیرې تاسو پایتان کې غواړئ چې ستاسو لیکنه د سنټر کې اوسي نو کولی شئ د سنټر میتھډ نه استفاده وکړئ خو دلته موضوع په دې کې دا دی چې as per parameters سمه ده
دلته به تاسو پیرامیټرز ورته ورکوئ چې دومره پیرامیټرز په حساب سره دی ته څه شی کا سنټر ته که راځئ په عملي ډول دا هم ګورو چې څنګه کار کوي فرض کړئ لیکنه موږ او تاسو سره یوازې فدا محمد خاکسار دی زه دای ډیلیټوم او دلته ورته څه وایم سنټر د څو پیرامیټرو په حساب دی سنټر ته کا د 50 پیرامیټرز په حساب سره دی موږ ته څه شی کا سنټر ته کا دغه قوسونه بل لري کو 50 پیرامیټرز او دا تاسو رن کوي رن کول نو وروسته تاسو راشئ وګورئ د 50 پیرامیټرز په حساب سره دی موږ سره څه دی سنټر شوی دی دې خوا که چیرې موږ تاسو شمارنه وکړو 15 پیرامیټر به دې خواته اوسي او 15 پیرامیټرز به دې خواته ترېنه اوسي که همدغه موږ تاسو سل نو 50 پیرامیټرز به دې خواته ورسره راځي هم ګورئ اوس موږ سره 50 پیرامیټرز دې خوا راغلی او 50 به دې خوا اوسي موږ سره نو دغه طریقه ده موږ تاسو سره چې دې طریقې په استعمال سره موږ تاسو کولی شو د سنټر میتھډ نه استفاده وکړو دغه 50 لیکلی دی موږ دلته تاسو کولی شئ چې هر څومره اندازه ستاسو زړه و دا خپله ورته ولیکئ دې نه وروسته یو بل میتھډ دی موږ تاسو سره چې دې میتھډ ته موږ تاسو کاونټ ویلی شو ګورئ کاونټ خو اصل کې شمیرنې ته ویل کېږي یا شمیرلو ته ویل کېږي The count method returns the number of times the given value has occurred within the given value. ګورئ دا موږ تاسو دا راښیي چې په یو ویریبل کې یا په یو سټرینګ کې یو لیکنه چې تاسو کوم دلته ولیکئ یا یو کرکټر تاسو ولیکلو دا څو ځلې په دغه سټرینګ کې څه شوی دی راغلی دی اوس دلته موږ تاسو لیکلی فدا محمد خاکسار او دلته موږ ورته ویلي چې ته څه شی وشماره دلته او وشماره نو یو ځلې عدلته راغلی دی دویم ځلې 2 شو دی هم 3 دی 4 او دی هم موږ سره څه شو 15 نو د دې ریزلټ به اوس موږ تاسو سره 15 اوسي ځکه 15 ځلې موږ سره همدغه ګیون ویلیو چې کوم دی په دې کې دننه شتون لري یا موجود دی راځئ په عملي ډول زه تاسو ته درښیم زه ورته یم چې کاونټ څه شی وشماره دلته موږ ته وشماره ا کرکټر دلته څو ځل راغلی تاسو دا ریټرن کوئ موږ ته وایي دا 15 ځل راغلی یو ځل دا شو دی دویم ځل دی دریم ځل دی څلورم او دی هم 15 ځل یا زما په کار نه دی زه ورته یم چې ما سره چې کوم دی فرض کوئ ما سره اچ کرکټر څومره راغلی څو ځلې راغلی دی زه دا دلته لیکم او دی پرنټ کوم نو اچ کرکټر موږ سره ټوټل 2 ځلې راغلی ګورئ یو ځلې اچ دلته دی او یو ځلې اچ موږ سره دلته موجود دی همداسې کوم بل هغه ستاسو په کار فرض کې زه غواړم چې په دې ځان پوه کوم چې کی کرکټر یا کا کرکټر دلته څو ځلې راغلی دی نو دلته ورته که ولیکه او رن باندې کلیک واخله د کی کرکټر چې کوم دی موږ سره ټوټل یو ځلې راغلی سمه ده نو همداسې طریقې سره موږ تاسو کولی شو چې د کاونټ نه هم موږ تاسو څه وکړو استفاده وکړو دا خو شو استعمال د کاونټ چې څنګه موږ تاسو کولی شو چې کاونټ استفاده کو یا استعمال کو ګورئ هلته موږ سره یو پرنټ کېده حالا چې موږ تاسو سره کې چې دی 2 ځلې راغلی او هلته مشکل دا و چې کې موږ سره په سټارټینګ کې راغلی و نو ځکه دی بیا هلته ریټرن ویلیو موږ تاسو سره صحیح نشو ورکولی او بل خبره په دې کې دا دی چې هغه موضوع به هم دومره خاص ونه اوسي موضوع دا دی چې د سټارټینګ کرکټر چې کوم دی دا په لوی کی باندې دی یعنی کی کیپټل باندې دی او دې چې کوم شمارنه موږ تاسو سره کړی دی دا چې دی په سمال لیټر باندې موږ تاسو دلته هم ورته لیکلی او دلته هم په سمال لیټر باندې نو دا خبره هم په یاد وساتئ چې دا کیس سنسټیو دی یعنی کیپټل او سمال لیټر څه هم دی ګوري سمه ده اوس ګورئ که موږ سره 2 ځلې دی حالات چې خو دی موږ سره یو ځلې پرنټ کوي یوازې دا پرنټ کوي دا بیخي نه شماري ځکه دا په موږ تاسو سره په څه شي باندې دی په کیپټل کې باندې دی او دا په سمال کې باندې دی همداسې که چیرې زه ورته یم چې ام ما سره وشماره چې ام څو ځلې دی او زه راشم دی بیا رن کړمه نو ګورئ ام موږ سره 2 ځلې دی په سمال لیټرز باندې ګورئ سمه ده په سمال لیټرز باندې 2 ځلې دی او که چیرې موږ تاسو په کیپټل لیټرز باندې شمارو هغه یو ځلې دی ګورئ که چیرې ما کیپټل ام ورته ولیکه او دی ما بیا ریټرن که نو ګورئ اوس موږ سره یو ځلې راغی نو دې خبرې ته مو ډېر پام اوسي چې موږ سره دغه کاونټ میتھډ چې کوم دی دا کیس سنسټیو دی یعنی دې ته هم ګورئ چې دا په سمال لیټر باندې دی او که په کیپټل لیټر باندې
دی امید چې موضوع به مو اخیستې اوسي ډېر اسانه موضوعات دي میتډ سي ډېر وروسته بل میتډ چې کوم دی موږ او تاسو سره هغه د starts with میتډ دی د نوم نه هم معلومېږي ګورئ د start with method checks if the string starts with a given value دا موږ او تاسو سره دا چک کوي چې آیا زموږ دغه لیکنه چې کوم دی یا زموږ string په دغه given value چې کوم value موږ دلته لیکلی په دې باندې شروع کیږي او که نه ګورئ ما ورته دلته ویلي a starts with آیا دغه a شروع کیږي له فدا سره سمه ده FIDA سره نو کچېرې دی صحیح اوسي نو هلته به ماته ریټرن ویلیو چې کوم دی ټرو راکول کیږي او کچېرې غلط اوسي نو ریټرن ویلیو به ماته غلط راکول کیږي راځئ په عملي ډول یې ګورو زه دلته ورته لیکمه چې starts with آیا دی شروع کیږي له فدا سره او زه دا یې سیف کړم او زه راځم دا یې رن کومه نو ګورئ موږ سره دلته ټرو پرنټ شو ولې ټرو پرنټ شو ځکه دا یې له فدا سره شروع کیږي یا زه ورته بیخي فدا لرې کومه یوازې اف آیا دا یې له اف سره شروع کیږي نو بیا به هم زموږ ریټرن ویلیو ټرو اوسي ځکه دا یې اف سره شروع کیږي خو که چیرې ما دلته ورته ولیکه چې آیا دا یې له خاکسار سره شروع کیږي او دا یې ما رن کړ نو ګورئ اوس موږ سره ریزلټ فالس راغلی ولې فالس راغی ځکه موږ او تاسو سره دې شروع یا سټارټ چې کوم دی هغه له فدا سره کیږي خاکسار سره نه کیږي یا هم که چیرې ما دلته ورته ولیکه چې آیا د سټارټ له محمد سره کیږي او دلته زه راغلم دی ما پرنټ کړ نو ګورئ اوس به هم زموږ ریزلټ څه شی اوسي فالس اوسي خو که چیرې زه راشم بیا ورته ولیکم چې آیا د دې سټارټینګ چې دی له فدا سره کیږي زه به دا لیکنه ترې لرې کړم او دی سیف کومه نو ګورئ اوس موږ سره دی بیرته ټرو پرنټ کیږي ځکه موږ او تاسو سره دی شروع له فدا سره کیږي او که یوازې یو کرکټر هم ولیکو اف نو ګورئ بیا هم موږ سره ریزلټ ټرو راځي نو دا شوه موضوع د starts with سمه ده که چیرې موږ او تاسو په دې ځان پوهول غواړو چې آیا زموږ دغه لیکنه شروع کیږي له فدا سره نو تاسو داسې کار کوئ چې دلته ورته څه شی کوه ریزلټ کې هم ورته همداسې لیکه موږ او تاسو کولی شو یو بل طریقه هم استفاده کوو فرض کوئ دغلته ما د دغې a په ځای د فدا محمد په ځای ما دلته یو انپوټ اخیستی اوسي سمه ده او انپوټ کې زه ورته یم چې write your name صحیح شو زه غواړم چې دلته په دې ځان پوه کړم سمه ده که چیرې د دوی لیکنه چې کوم دی له مسټر سره شروع کیږي که چیرې د دوی نوم له مسټر سره شروع شو نو ته ماته دلته څه شی کوه موږ او تاسو سره دلته ته ټرو پرنټ کوه او که نه فالس پرنټ کوه اوس فرض کړئ زه راسم دلته ورته لیکمه چې نیم مسټر فدا او زه انټر پریس کوم اوس ټرو شو که چیرې همدلته موږ سره مس لیکل کیږي یو کس مس لیکي موږ او تاسو سره نو هغې بیا څه شی کیږي مس واحد او زه انټر پریس کوم نو ګورئ اوس دی موږ سره فالس راځي ځکه دلته مس الیجبل نه دی یوازې مسټر نو داسې کار هم کولی شئ ترې نه وروسته موږ او تاسو یو موضوع وایو د اف ال سټیټمنټس د هغې په واسطه بیا تاسو کولی شئ نور کارونه هم دلته کې ترسره کړئ خو دا صرف یو طریقه غوندې ما تاسو ته ښوده تر څو ستاسو ذهنیت هم لږ څه خلاص شي یاره موږ د سټارټ وت میتډ نه ولې استفاده کوو دویم موږ سره دلته دی ends with ګورئ د endswith method checks if the string ends with a given value آیا دا ختمیږي له دغه given value سره دلته خو موضوع موږ سره د start و صحیح ده او دلته موږ سره اوس د end موضوع دی چې آیا دا ختمیږي له دغه لیکنې سره او که نه فرض کړئ زه غواړم دلته په دې ځان پوه کړم چې ends with که نه آیا دغه زما لیکنه له خاکسار سره خاکسار سره زما دغه لیکنه اند کیږي او که نه نو ګورئ اوس ټرو ولې ټرو ځکه له همدې سره اند کیږي که چیرې یوازې ما ورته آر ولیکه او بیا زه راغلم دا یې مې رن کړه بیا هم ټرو دی ځکه دا له آر سره اند کیږي خو که چیرې ما دلته ورته ولیکه چې آیا دی له محمد سره اند کیږي نو اوس ګورئ چې ریزلټ به موږ سره څه اوسي ریزلټ فالس دی ځکه دی له محمد سره نه انسرټ کیږي نه ختمیږي دی له خاکسار سره اند کیږي یا ختمیږي نو دا خو شوه موږ سره د ends with method ګورئ میتډونه ډېر آسان دي صرف یو ځلې تاسو باید د دې نظریه واخلئ چې دی څه رقم کار کوي
دینه وروسته اخرنی میتھډ چې کوم نن موږ تاسو وایو هغه د فایند میتھډ دی. اصل کې خو تاسو پوهیږئ چې فایند د پیدا کولو معنا دی. نو دلته هم تقریبا همداسې یو څه کار کوي دی هم. ګورئ د فایند میتھډ searches for the first occurrence of the given value. دی موږ تاسو سره څه کوي سرچینګ کوي د یو given value لپاره چې کوم value تاسو ورته ورکړی اوس موږ دلته ورته ویلي is نو دی به موږ تاسو سره څه کوي د is موږ سره پیدا کوي. سمه ده؟ فرض کې سره راځم دلته ورته لیکم چې find ته څه شی find کا موږ سره محمد find کا او سره راځم دای کلوز کومه ته دوباره رن کومه. نو ګورئ دی موږ سره د محمد چې کوم سٹارټینګ هغه دی موږ سره انډیکس دی د دې نه به موږ ته دای راښیي. اوس ګورئ F0 شو دای 1 شو بیا 2 شو بیا 3 شو دای 4 شو او M په پنځم نمبر انډیکس باندې موږ سره موجود دی. نو د سٹارټینګ انډیکس به دی موږ ته دلته پرنټ کوي. کچې ما دلته ولیکه چې is a programmer سمه ده is a programmer او دلته ما ورته ویلې چې ته ماته د is انډیکس پیدا کا. نو د is انډیکس په دې موږ ته دلته څه کوي پیدا کوي. اوس د is انډیکس دی 22 دی همداسې که چېرې موږ شمارنه وکړو د is انډیکس به موږ سره په 22 نمبر باندې پیدا کیږي. او که چېرې ما ورته ویلې چې ته ماته د a انډیکس پیدا کا نو هغه موږ سره زیات دی. کوم لومړنی a چې دی پیدا کوي د هماغې انډیکس به تاسو درکوي. اولنی انډیکس راکړه موږ ته چې په درېیم باندې دی. نو امید چې موضوعات به مو اخیستي اوسي ډېر اسانه موضوعات دي دا په پایتان کې د سټرینګ میتھډ چې کوم دي. نو دا اوس موږ ستاسو د نن ورځې درس امید چې موضوعات به مو اخیستي اوسي. له تاسو څخه مې یوه وړه هیله دی زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ د بیل آیکن در سره کېکاږئ او زما ویډیوګان له خپلو نورو ملګرو سره هم شریکوئ تر څو هغوی هم له دې درسونو څخه برخمن شي. تر بیا د خدای په امان.